بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه د فنکشن د جنرالایزیشن د پوره فنکشن ټمپلیټ دا سٹارټ کړلو چې اگزامپل هم په وکتل. دغه نه مخکې کوم خیال وکړو مونږه چې کوم جنرالایزیشن کړو په جنرالایزیشن کې د فنکشن په سیګنیچر کې موږ سره سټیل څه مطلب موږ باندې څه ریسټریکشن وو دا نه مخکې چې کوم مو جنرالایز ټمپلیټ جوړ کړلو په جنرالایز ټمپلیټ کې موږ چې وکړلو ما ولیکلو چې ټمپلیټ د ټمپلیټ نه بعد مو چې وکړلو دا بریکټ مو ولیکلو دا نه بعد مو یو کلاس ولیکلو یا مو چې ولیکلو ټایپ نیم ولیکلو او دلته مو یو جنرالایز ټایپ جوړ کړلو دا ما باندې کړلو. اوس کوم دا وکسو مونږ څه وی چې دا به یو جنریک ډیټا ټایپ وي دا سی وکنه دا به شوی دا به یو جنریک ټایپ یا ډیټا به وي. اوس دغه نه بعد مونږ چون کې فنکشن ولا کړو نو دلته مونږ په ریټرن ټایپ کې څه لیکلې او ټیم لیکلې او دغه نه بعد مونږ د فنکشن سنامه لیکلې و دغه نه بعد دلته مونږ پیرامیټر کې مونږ سو وی چې یا به یو پیرامیټر وي یا به مینی پیرامیټر وي دا سی و. فور ایگزامپل مینی پیرامیټر به چې و ما ولیکلو چې ټي فور ایگزامپل ټي1 بیا مې شي کړلو ټي دلته مې کړلو ټي2 دا سه ما فور ایگزامپل زه یو بل پکې جوړوم دلته مې شي کړو 3 پیرامیټر مکړل په دغه کې اوس او دغه نه بعد بیا لاندې موږ سره د فنکشن چې کوم ډیفینیشن بلاک او دا به اوس کوم دا وکسو نو په دغه کې سټیل جنریک دی کوم قسم جنریک دی ځکه چې مو سره ریټرن ټایپ په ایڈوانس کې نه معلوم چې کوم ټایپ ډیټا به دا ریټرن کوي دا مو سره ایڈوانس کې دا جنریک ټایپ ډیټا دا نه او دلته چې کوم مطلب مو سره اپریشن کیږي دام جنریک دی خو په جنریک کې په دغه کې څه ریسټریکشن دی یا څه ریسټریکشن دی چې دا ټی چې کوم دی د دغه ټولو ټی ټایپ په سیم وي مطلب دا چې کوم ټی دی دا بیاکت وخت دا ټی به یا انټیجر وي دا ټی چې کوم دی دا به چې یا به فلوټ وي دا ټی به موږ سره یا کریکټر وي او یا چې اینی څومره نور ټایپس دي دا څنګه نه پوسیبل چې دا پهله ټی چې دی دا مو سره انټیجر شي د دویم د مو سره فلوټ شي په د موږ چې اوسه پر کوم اگزامپل ویل او دا مو سره فور ایگزامپل کریکټر شي دا سی په یو ټیم کې د ملټیپل چې کوم دا کوم سیګنیچر مونږ لیکلای د ټی نیچر به همیشه لپاره دا به د یو سپیسیفیک نیچر ډیټا وي د ډیفرنٹ نیچر ډیټا بني یا د ملټی ټایپ نیچر ډیټا بنوي او موږ سره په ریل ورلد کې خو ضروری نه چې تاسو سره په فنکشن بلاک کې چې کومه ډیټا راځي دا به ټوله د یو ټایپ وي دا خو نه وي کنه. فور ایگزامپل ګوره زه یو جنرالایز ایگزامپل تاسو ته کوم لیټ چې مو سره د سیټ ډیټا په نامه یو فنکشن دی اوس دا سیټ ډیټا فنکشن کې چې کومه موږ سره د نن پیرامیټر او درومي فور ایگزامپل دلته رول نمبر دی رول نمبر نه علاوه فور ایگزامپل نیم دی نیم نه علاوه فور ایگزامپل دلته جندر دی. اوس کوم وکسو نو دا ډیټا هم موږ سره د یو نیچر نه کنه د ډیفرنٹ نیچر ډیټا دا نو کوم وګورو چې د فنکشن جنرالایزیشن وکړو نو دا موږ سره د ډیفالت چې د نمخ کې کوم موږ سیګنیچر یا کوم سټایل یا د فنکشن ټمپلیټ موږ ډیفاین کړو په باندې نه کیږي دا لپاره جنرالایز سینټیکس شي چې ته څومره مطلب دوا ډیټا ټایپ اخلي د ډیفرنٹ نیچر نو ته به څه وکي ته به ولیکې چې ټمپلیټ دا هم سره کی ورډ دی یا به دا چې کومي موږ سره سمالر او ګریټر بریکټ دی دا به وکي په دغه کې د نن به څه وکي ما ولیکلو چې کلاس او کلاس نه بعد مو ولیکلو چې ټی1 دا ټی1 موږ سره د یو سپیسیفیک ټایپ د ډیټا لپاره به وي انټیجر هم کې دی شي جنرالایز فلوټ هم کې دی شي کریکټر هم کې دی شي سټرینګ هم کې دی شي بیا موږ سره یو بل ټایپ دی دا بل ټایپ کې ولګوا یو بل ټایپ شو دا نو موږ سره دلته فعل حال دا شی دی دا یو داسې فنکشن ټمپلیټس موږ سره په دغه باندې ډیفاین کیږي چې دا به په یو ټیم کې په دوه ډیفرنٹ ټایپ ډیټا باندې شي کړای شي چې کوم قسم اپریشن ته ډیفاین کیږي هغه اپریشن وکړای شي. ولګوا دلته موږ سره نورمالي په عام ساده ژبه کې که زه تاسو پوه کړم یو فنکشن چې وي یوزر ډیفاین فنکشن کله چې کال کیږي فور ایگزامپل مو سره چې یو فنکشن دی ډسپلی یا آوټپوټ په دا ډسپلی فنکشن کې ممکن دی چې د سنگل نیچر ډیټا نه وي ملټیپل ډیټا وي او د ملټي نیچر ډیټا وي لکه مثال په تور دلته مو تاسو ته ویل ممکن دی چې رول نمبر وي
ممکن دی چې دلته نیم وي، ممکن دی چې دلته څه وي، دلته جنډر وي، او ممکن دی چې دلته پسې څه وي، جی پی ای وي. اوس که دا وګرځي دا انټیجر شولو، دا کریکټر ارې شوله یا سټرنګ شولو، دا هم سټرنګ شولو، دا فلوټ شولو. نو موږ سره اوس دا څلور ډیفرنٹ ټایپ ډیټا ده. که زه وغواړم چې زه جنرالایزیشن د دغه ډسپلی فنکشن وکړم د دغه څلور ډیفرنٹ ټایپ دپاره، نو زه به څه کوم؟ زه به دلته بره لیکم. موږ سره فار ایگزامپل ما ولیکلو چې ټمپلیټ دا یو کی ورډ دی. دغه نه بعد به زه څه وکړم؟ دلته به ولیکم چې کلاس فار ایگزامپل T1، دغه نه بعد به بیا ولیکم کلاس T2، دغه نه بعد چونکې څلور دي بیا به ولیکم کلاس T3 او بیا به څه ولیکم کلاس T4. اوس په دغه T1 کې به د یو نیچر ډیټا وي، T2 کې به د بل نیچر ډیټا وي، په T3 کې به د بل نیچر وي، T4 کې به څه وي؟ د بل نیچر ډیټا وي. نو داسې قسمه جنرالایزیشن چې موږ وغواړو او داسې هم نه. فار ایگزامپل اوس که تاسو ووایو چې مثال موږ سره T1 کې چې انټیجر ټایپ ډیټا ده، نو دا موږ انټیجر سره نه لیکو، موږ د جنرالایزیشن سره وکړو. دا به د انټیجر د پاره فکس نه وي. په یوه فنکشن کال کې په دغه کې ما څه واچله، په دغه فنکشن کال کې ما انټیجر ډیټا ولګله، په بل کې ما فلوټ ډیټا ولګله، په بل کې ما کریکټر ډیټا ولګله، په بل کې ما شي سټرنګ ډیټا ولګله. په دغه یو ټکي به دا کیپیبلیټي وي چې د انټیجر ډیټا به هم ایکسپټ کوي، د فلوټ ډیټا به هم ایکسپټ کوي، د کریکټر ډیټا به هم ایکسپټ کوي، د سټرنګ او چې څومره موږ سره نو ټایپس دي. داسې چې دلته کوم د T2 دی، په دغه T2 کې به هم دا کیپیبلیټي وي چې دا به د ډیفرنٹ نیچر ډیټا دا به موږ سره ایکسپټ کوي. اوس به دلته په دغه سمپل چې په دغه سلاید کې ښکاري په دغه اگزامپل کې بیرته ایکسپلین کوم. فار ایگزامپل موږ دوه ډیټا ممبرز څه کو، دا دوه ډیټا لګو په څه شي کې؟ په فنکشن کال کې. نو ما څه وکړلو؟ جنرالایزیشن مو وکړو په ټمپلیټ سره د دوه ټایپ، یو م T1 کړو یو م T2 کړلو. بیا موږ دلته ریټرن ټایپ څه کړو؟ وایډ هم کړلو. موږ څه ریټرن کوو نه، موږ مله ډایرکټلی ډسپلی کوو څه ډیټا. و دلته ما ولیکلو T1 او دغه لمه څه جوړ کړو، دغه لمه یو لوکل ویریبل A جوړ کړلو، او T2 دغه لمه یو لوکل ویریبل B جوړ کړلو. و دلته ما په ډسپلی کې څه لیکلې؟ 100 لیکلې. اوس دا 100 او 10.5 دا دوه نیچر بدل دی کنه، دا به څه کیږي؟ دا به موږ سره ډسپلی کیږي. زه یو بل اگزامپل دلته په دغه سلاید کې ته لیکم. فار ایگزامپل ما څه ولیکلو؟ ما ولیکلو چې احمد او دغه نه بعد 3.3. او داسې فنکشن موږ نه کتلی چې په یو کې انټیجر ډیټا مخلي او بیا پسې په ډسپلی کې څه خلی، د فلوټ ډیټا مخلي، د کریکټر ډیټا مخلي. دا ما بند کړلو. فار ایگزامپل زه بیا یو بل ډسپلی فنکشن لیکم. په دغه ډسپلی کې ما څه وکړلو؟ په دغه کې مو ولیکلو لیټس چې 3.3 او دلته ما څه کړو؟ دلته نه بعد مو ولیکلو چې میل. اوس دا ټایپ ډیټا اوس که وکسي او بیخي مکمل چینج ولا دا ټایپ ډیټا به ما سره اخلي. نو دا موږ څه وکړلو؟ ګوره نه صرف دا چې کوم جنرالایزیشن دی د دغه ډیټا، ګوره دا موږ سره انټیجر ده، دا موږ سره فلوټ ده، دلته سټرنګ او فلوټ شوه، دلته څه شوله؟ فلوټ او سټرنګ شوله. نو موږ لوکیشن هم چینج کوو، چا ټایپ هم چینج کوو، دا به موږ سره څه؟ دا به موږ سره ایکسپټیبل وي. نو داسې قسمه جنرالایزیشن چې د دوه ډیفرنٹ ټایپ ډیټا په ډیفرنٹ لوکیشن باندې وي، نو لپاره موږ کوم جنرالایزیشن کو په فنکشن ټمپلیټ ادا کیږي. راوبرشم دلته په دغه باندې د ایگزامپل وګسو د ملټیپل ډیټا والا. فار ایگزامپل دلته ما سره ما ایگزامپل ما لیکلی دی ډسپلی فنکشن دی، اکه ټیک شوله، دا به ایکسپټ کوي د هر ټایپ ډیټا، دا به ایکسپټ کوي د هر ټایپ ډیټا. خو دواړه په یو ټیم کې ډیفرنٹ هم کېدای شي، مطلب د سیم ټایپ کتره ولګیم دا به څه ایرر لنیر کوي، خو د ډیفرنٹ ټایپ ډیټا به تولد شي کې دا به ایکسپټ کوي. که د سیم ټایپ وینو بیا هم موږ ته ضرورت نشته T1 کې دواړو ټایپ ډیټا هم راتلی شي، خو په ډیفرنٹ ټایپ کې به تولد شیر کوي، دا به تولد به ایرر نه کوي. ما دلته څه وکړلو؟ زه به راشم دا ډسپلی فنکشن به په دغه کې ولیکم. ما ولیکلو ډسپلی او دلته ما د نامه ولیکله احمد او دلته ما 3.3 کړلو. دا به زه بند کړم، بیا به زه څه ولیکم؟ بیا به ولیکم چې ډسپلی او ډسپلی کې دننه به زه څه کوم 3.3 فار ایگزامپل د جی پی ای شوله، دلته ما څه کړلو؟ میل ما کړلو. او بل ما څه کړلو؟ فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې ډسپلی او ډسپلی نه بعد ما په ډبل کوډ کې ولیکلو چې دا اوس ټول سره ډیفرنٹ شول کنه. دا به وکړو چې دا کمپیټیبل دی که نه دی، مطلب په دغه ایرر ورکوي که دا ایگزیکیوټیبل دی. کمپایل ما کړلو څه شی ښه دلته مو دا ډسپلی فنکشن کې وای نه لیکلی، دا به زه ریکمپایل کړم.
ایکسپټ یو بلاک یو فنکشن ما ولیکلو هر قسم ډیټا م ایکسپټ کوي. دا به زه ریکمپایلیشن نه بعد شی وکم دا به رن کم چې رن م کړلو نو په رن کېدو کې چې کومه فرست ډیټا ده فرست ډیټا یې هم شو کړله. بیا چې کومه سیکنډ ډیټا ده سیکنډ ډیټا یې هم شو کړله. بیا چې کومه تھرډ ډیټا وه تھرډ ډیټا یې هم شو کړله او چې کومه فورث ډیټا وه دا ډیټا یې هم شو کړله. نارملی موږ سره چې کوم فنکشن وی یوزر ډیفاینډ فنکشن دا موږ شی کو د کوډ ریوزیبিলিټي لپاره استعمالوو خو جنرالایزیشن نه بعد دغه چې کوم کوډ ریوزیبিলিټي دا ډیره زیاته شي. اوس دا موږ 15 څلور پرې کال کړو دا بلاک په موږ څلور 15 پرې د ډیفرنٹ نیچر ډیټا لپاره ډیفاین کړی موږ ون ټایم ډیفاین کړلو مینی ټایم چې څومره پرین ته وغواړي ته شي کاله شي ته کال شي نو داسې قسمه جنرالایزیشن لپاره چې موږ استعمالوو. اوس دلته هم دوه ټایپ لپاره وکړل که فور ایگزامپل یو کس چې زه درې قسمه ډیټا د ډیفرنٹ نیچر یو کاما پسې وکاو کلاس 3 نو به ټي3 شي نو ټي3 کې به بیا تاسو سره دا کیپیبلیټي وي چې اني ټایپ ډیټا د اني ډیټا ټایپ ډیټا دا به تاسو سره به کې راتلای شي. اوس موږ سره دا سټرینګ ټایپ ډیټا هم پکې راغله مطلب مختلف قسم کمپیریزن کې که تاسو وغواړو کمپیریزن هم تاسو کړای شو. هغه ایگزامپل بم چیرته مخکې وکړو نو امید دی چې تاسو ته به د فنکشن چې کوم جنرالایزیشن دی یوزینګ ټمپلیټ یا فنکشن ټمپلیټ دا به تاسو ته کلیر شوی وي. وی ګوره ان شاء الله چې څه مسله بیرته پکې نه وي. مو حتی الامکان کوشش وکړو چې آسانه طریقه په ریل ایگزامپل سره تاسو ته دا شی که تاسو په بوک کې یا په نیټ باندې وګورئ دا ډېر کمپلیکیټډ کنسپټ دی او په ډېرو ځایونو کې پرېږدي نه کېږي چې بس دا امپورټنټ نشته دی. حالانکه که وکسي ته په کوډ کې ډیره زیاته بیوټي پر راتلای شي میچور کوډ به د ښکاري چې ته یو جنرالایز بلاک ولیکي او د مختلف نیچر ډیټا لپاره تو سره هغه بلاک یوز کیږي. نو دا موږ سره د کلاس کې چې کوم مطلب د فنکشن ټمپلیټینګ او عام وکړلو په نیکسټ ایگزامپل کې به موږ وکړو چې موږ به یو جنریک کلاس څنګه ډیفاین کوو. نو د جنریک کلاس لپاره موږ سره ټمپلیټ چې کوم د کلاس جنریکس وي په ایگزامپل باندې باو وکړو او دا ان شاء الله چې وګورو ټرای په وکړو نو داسې مشکل شي نه تاسو ته به کلیر شي.